درې نه را روانو منو زه لارای کې مخ کې سیټ کې ناست نو دې متنو سره لارای ودرېدا وی چې آیا ملک زوی ورته آواز وکړو چې کلینډرا مخ کې سیټ وزګار کا دم ہے درس پہ راوستے و نو آگئے کینو لپکی نو کلینڈر اس ماں تم گوری ہوگا ملک زوی تم گوری ویل مخ کی سیٹ نہ لے اوزگار ویل کس کا تدا سوک دے زم اس غلے ماں ڈرے اور ماں تا گوری چی دا ملک زوی کا خدا پاکی یو ملک پاتی نکی مال ورته چې دې خوراش چې ملک زوی داسې لارای طرف ته راغې ما ته داسې وکتنو وی چې دا زنانه ده مخکې سیټ ما دا خو زنانه نه ده دا خو شامله ده دا زنانه ده که ستا مور یي ستا خور یي ستا ښځه یي خو زه به ورته سیټ پرېږدم راځه پې کېنوه او که دا پنځه لکه خلکو بېګام کتلې نو راوله په دا منځ کې دې سړو کېنوه چې دا هم خوشحاله شي او دا سړی هم خوشحاله شي خیر رستوی چی کینو لنو دور پسی خڑ خڑ کتا نما لارای والا تن مالو دراو چی وی درو لی مال لالکا خبر آور اگر آمنده که چی گینی سیٹ ور تا پریدی مال تا خوی ککڑا کو نا پریخ وی خوارشی دا در نروانش ای شرمی دلو بی غیرتا دا زلیل بچو کمسلو کمیناو دا سی خپلی خزی رم چرتا دولای دولای شوی اگه خزی در تا سپایخ کاری چی کمی پا کورنو که ناستی دی استاسو حیا و عزت ساتی دا دی قوم مزاج داده لکا یو سڑه و پا خواب دا اندوی پا دی بازار که دا سی گرده دی لکا اوز دا مسلمانانی چی گرده دا سی با پا خواب اندوی گرده دی نو یو سړی په هغه اندوی داسې په دې ځای چونډی ولګوله او منډې کړې جومات کې په مانځه ودرېده نو اینده ولاړو یو سپی ته یې وویل چې او سامنے جڑا آدمی کھلوتا ہے اس نے منی چونڈی پری ہے نو سپی ورته وویل هغه اندوی ته چې او ته نماز پڑھ دے وی چې بڑا وڈا جوانا مر گئے ایک کام بھی کر دے تے او بھی کر دے رنہ نو چونڈیاں بھی مار دے تے نمازاں بھی پڑھ دے نو خپا نشئی تاسو دوارے غارے ہو گئی اسے دادی پورے در تین دا پشکال چی دخانو ٹگے گئی ماں چی دا نیچی گو لینا نیچی گو بھی دی نیسی کنا زچی جیل تلارشم قسم پا خدا دے چی ماں مزیوی د جیل خلق ان واگانے پا خیور اوڑی ہے دا دغا ندی دا قیدیان نا قیدیان ای پا پاری پور کی ان واگانے پا خولی مال بیر اوڑی او پا کواد کی باغی ان واگانے پا خولی مال زخو جیل زچی چر تیم پا مزہ کی بھائی کدو زخت امام تاسو دے خدای را سرکی پا مزہ کی بھائی دیکھو آؤ گو رہی جیل تل کی میں تقریروں کو اودانے ہوئے چواؤ رہی دا پاکستان حکمران طبقہ دا جشن پاکستان پشپا باندے دا صدر پکلب کے بربن گڑی او دس گڑی گی چه ده خزو پر تو گونه یو بل سرا بدل شد ده صدر کلب میواله او ده غیبی ملیکو لیکل چه صدر کلب نه صدر هاوس جوړ چه صدر هاوس جوړ کو نو توحید صدر شو نو دفع سولا مارشالله کی زونی و ما داده یحیی خان پا وقت چه وینی کوار جیل کی و ما چی بیا مارشاللہ عدالت تا پیش کم یہ تادہ سے چل کرے مال ماں خدا نگی
صدر ہاؤس مانا دا صدر کور کے پاگل او بربن ڈانس کی گی ماں دانے دی ویلی ماں کلب یاد کرے ویچ دا دے بزرگانو لی کری دا سلور والا بزرگان را سرا پی او یورا سرا مجسٹریٹم پیش ماں تا ہوگو رہی ماں تا مال بچیا تاسو پچاوڑی دلی نی ماشاءاللہ عدالت تما ہوئی چی دا سلور والا دروغ ہوئی وی کلمه تیره کړم مال د دوی پښتنو مزاج دی کلمه په دروغه تیرو د دوی عادت دی وی چې پھر کیا کرو مال بار نه درې کاڼي رو واړه په درې کاڼي دی له طلاق ور واچوا چې دا لفظ د ویلې چې کاڼي بار نه رو غوښته سی ایډی والا وی چې وی مولانا صاحب لږ زما پانسی کولو لم خبره جوړه کړی چې تاسو نه طلاقیان خو جوړ کم کړ امیجر ورته وی چې یہ مولانا صاحب جو کہتے ہیں تم ویسے کرو بس پندرے کھانی میں واچول پسلو رو واڑو مجسٹریٹ نمبر را ہے ما تیل ما خو نه رہ واده کڑے دیو مال چن نه طلاقی سے خبر داغم وروا چھوڑ ماتا مارشل عدالت ہوئی چی ابھی مال اب جو کہ چاہو کرو تمہارا ہوں جو کہ چاہو قید ہو یا جرمانہ ہو جو آپ کی جی میں آئے سلور زر روپے جرم کم او پمیز باندے سلور زر روپے واغستے او بیارانات کڑے ہوئیستے پدے خبرہ پوئے گئے چاہتے ویلے شن پدے ممبر در تار سے ویلے شن کدے لاری تشن بیا در تطرخہ خبرم نشن کونے چاہتے بچو کسو پکور کی گڑی گی وہ بستا سے کار دے من سر یہ اسی کی خڑا لعین آگے تو وہی خڑا لعین ناغے چے خزا بڑھے دا پڑک ڈگی نیشی سورو لے نلوری سورا کری الگا دا سکے بچی ہے یہ بچی غاٹا میخ ہے یا وہی بچی دا آگا شرم دلے قوم آجی میری منس کے میں ہوئے مالکا کزا جیل تلانا میں یو آوازو کوئے بلکل من در پسی مال پا آرام کی استاسو دا جماعت کی جی سمرا ناسی پا ایمانی وائی کزے بوت لمرا پسی برا شئی مرا پا دے قبر شکرے گا نانا ما پسی خدای تو گو رہی مرازی او زوم نظم زکا ما خدر توی کہ سوک معبوزی داغ جنازہ بیا زکو مالدار را گئے دو دا چرگی چرگانم تی تپوس کم او غریب را گئے اسلام علیکم مولانا صاحب خیر جی جی دیر خیر نور خیر الحمدللہ ادیب مونگا جنت غریب را گئے اختر دی مبارک شاہ خلق چه غاڑی وزی که خیالو که نو خلق دا چلم دا یو مخ داسی بیا داسی بیا داسی بیا داسی بنا رب دی خلی لراو دی غریبانو دیم خدای بی خو بس آنو عقل پکی نیشت خلق خدا سی غاڑا ورکا و بس زارا لاس ملو داسی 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 آن غٹر آگے السلام علیکم پدې خار کې تاسو زما مارونه بازي وګورئ چې دا څه سره وګوري کنه السلام علیکم دا سی به ورته لکه د ټپوس وزارې او پړه پای دغه له شانې صحابه بیانې زم چې دا جمعه کې ناستې او سما سره یو خور وې دوه بو چې غلوک ټول مې پیږه او پدې اٹک سین کې نو ورکې زای او بیا مام در توپ کرے ہوئے چھے زای رکھ شای چاڑو خلاسی زما بجلگر کے دے جمعی مون کول نوالتا اگو فوجی زیدے نو
یو ایس بی او پکې راغلی او هغه وایي چې دلته دا جمعې مونځ بند کوي خلک ډېر راځي. جګړه شوه جګړه شوه، ما ته دا تاسو غوندې خلک وایي چې مونږ در سره یو. بالکل بالکل لکه اوس تاسو ته لکه تاسو چا سره یې ټول دا جومات کې چې ناست یو نه تاسو ټول وایي تاسو لا سجد کې چې ما سره څوک څوک نعره تکبیر او ګورئ که زه جیل ته لاړم بیا به څه چل ما ته پته ده. زه څو ځل جیل ته تلم یو راپسې نه یې راغلی ما ته پته. یو ملنګ یو کور ته ودرېد، ویل خیر راوی خدای مو بخا، ویل یې نه ده پاتې، ویل دا کور ما ته وړاندې معلوم. ما چرې په پردي ایمان توره نه ده کړې، خپل ایمان دې راکې خدای پیدا کړې. اوس هغه رویت هلال والا ګوره میاشت الا ګوري چې دوی ته په دې سپېږمو کې ورننه وي. ځکه چې د کراچۍ په پلازې کې خو میاشت دننه نه ځي، او دېخوا وګورئ میاشت ګوري څوک، میاش ګوري څوک، اوګي تګي نهر بربند. معززین میاش نګوري، بنگلو والا میاش نګوري، بنگلې د وی سی آر ډیپو یاغه میاش نګوري، د وی سی آر ډرامو کتو والا میاش نګوري. میاش دا تاسو مونږ غوندې خوار سپېره اوګي او تګي نهاري ګور. ټیک شو، بیا خوار چې میاش وګوري داغه بیا را صحیح کیږي پلازې کراچۍ ته، داغه شادت څوک اوري؟ ته خو نوتیا کې داغه څوکۍ ته ورشه، تانېدار ته وایي چې جی ما میاش کتلې ده، دا دلته چې ناست جی ما میاش کتل. اشی غریبو یریږي چې جوړ څه دې کتلې؟ داسې ده که نه ده؟ اشی غریب منډک چې اوس مې الټا ونه نیسي. بیا کم چې د دوی تالی سټ دي، د دوی تالی سټ ناغه بیا وای چې مونږه مونږ هر حال میں هر حال میں حق بات کہیں گے، ممبر نہ صحیح بر سر دار کہیں گے، ہر حال میں حق بات کہیں گے، ممبر نہ صحیح بر سر دار کہیں گے. مونگا کا شہادت ہے کلموں کے ورتا چاڑو منڈم او گراز والا ورکم چ سوار ہو جلا سبا اختر دے. الحمدللہ سمر زمونگ صوبہ سرحد دنیا چدا 80% 90% مونږ سره اخترم کې ورو جمع. ٹھیک شد گاز وار کم دوی چا وی دایان سوشن پسندی، دایان سوشن پسند مولیان دی، حکومت لا مشکلات پیدا کئی، یان سوشن پسندی اغه تمه چې یو ستنواله سمېږي نه، سمېږي نه چې ټول رازونه دې کولاو کړم نه سمېږي. ول توبه عزیزانو، تاسو پولیس نه شکایت مه کوئ، ځان ته وګورئ د خپل ګریوان کې، دا تاسو سال جوړ کړی دی. 24 ګنټې غل په سر تپئ که نه تپئ، 24 گھنٹے په واده کې وګوره، تاسو سال جوړ کړی. هغه ډزې دا کلاشن کوپونه نن چې حکومت مهرباني کړې ده، ارد شاخه تا خیز ویلې کلاشن کوپ ورکړې دي، نو واده کې برا مې ده د بالا مانه په څیر چا به دا شلخه تماچ کوړې پیدا کړي. تاسو سال جوړ کړی،
کې جواری څوک کوي هلته جنازه پرته یو دلته جواری کیږي وی خان درته د خپل گریوان کې وګورئ نو عذاب سغونډس کې نه دي چې د پاس نه راوریږي غونډس کې نه دي سچ در سره کیږي پتا کې پخپل ځان خو شریعت راولا پخپل کور خو شریعت راولا پخپل خزا و لور خو شریعت راولا دا خوکا اوس دا خبره چې زه کوم دې قوم زه معاف نکړم دې قوم زه معاف نکړم دا قوم قرآن خوري چې د بجلیګر ملا په کور کې وی سی آر دی قرآن وی دغه قرآن دی اور میگ مات کا خدای دې تباہ ما خو د وی سی آر تر اوسه پورې شکل هم نه دی لیدلی چې دا څه بلا ده شکل یې قرآن خوري چې د بجلیګر ملا کور کې ټلویزیون دی که زما کور کې ټی وی یا وی سی آر راننوتو نو بیا دې زما په اومه پیړۍ لعنتی چې زه به دې قوم ته بیا تقریرونه کوم تاسو خیال راکړئ بیا دې قوم زه معاف نه کړم قرآنونه یې وخوړه په دفترو کې چې مولانا صاحب لور کالج کې سبق ول زما لوڼه دا بالا مړی خلکو ته پته ده دې کوڅه کې پیدا شوي دي او دلته لوی شوي دي الحمدللہ کالج خود سکے چې پہلی او دویم جمعات عمران په سکول کې نه دی لاستا سو چیلای چې زی او راځي کنه کله دا چلتی کنه دا چلتی دا بز پریدم نا پریدم بم نا چې زما دا جب په دې خلا کې ګرځي اما تاسو پرې خوې نو زبم د سړی زوی نه دا ماته چې سمرا ناشتی په ایمان کې په دې پويږي په دې اړه پوهېږئ نه چې دا بیت المقدس څه ته وي او قبله اول څه ته وي خدای خبر پته نه لګي چېرته جومات به وي نو دا هغه یو دا خدای قمقل وایي مالکه ته نیت چې په مونځ کې تړې مخ کم خوا کې وایي امام ستا نیت چا پسې وایي امام پسې وایي د امام نیت چا پسې وایي محراب پسې وایي د محراب نیت چا پسې وایي مکې مدینې پسې د مکی مدینه چتنیات چاپ زی خدای پسې دا کومه تاسو وای په ایمان چې دا سمره دی جلسه کې ناشتي خپکی گئی ما که خپشی دا سی خپشی لکه زما پلار چې خپتلې دی قبر ته هو بس بارو فاته الوهدا او کیر دی او شربت دی او خرا او سټاو لاس چتکاو د خزو کار دی ویلا په باندې را باندې ارواګانې ناستې دي لاس چت کوي چې دا والی او یویس په باندې را لواګانې الواده کرا ارواګانې کمزې کینی خدای هم سټاو بس روح او دوا زای دي یا علیین دي یا سجین دي لاړو ابیا باندې رو ته نرس دا هغه قمقل دي لکه ماته یو ورځې د شب قدر شپاوه خلق خیراتونه کوي یو راغه ماته وی چې راځ کې پکانا بکار مولوی صاحب صدر کې زبج دیگر کې امام مال سارے میتا پیچھے حلوے آیا ہو سن تے انہاں دے منہ پھکے ہو سن نا تو انج کر کے ایک سیر گوشت لے کے تے انہوں خوب ٹماٹر تے سبز مرچیں وچ باگ دے پن کے تے لیا کہ تیرے مردیاں دے منہ جڑا ہے سلوں نہ ہو جائے اگر رشتہ بے گالا ڈونگا ڈا کروڑا سار مانا تپوس کے جمولی سے براتی ہو گوش کچھ اچھا ہے مال گوش نو تا چھوڑ پیو تیرے نو منے خوابی دیکھا بڑا خوش آیا کہ یارا کتنے دنے سے میں حلوے کھانا منہ بڑا پھکا ہے آج تنے بڑی مہربانی دا قوم ترو سپوری دام نہ دے پوئے نہ خزی پوری دی او نہ سڑی پوری یو پادری سوالو کو پو یو مولا زتا سرلان دی او خپی پاس زورندام او در تویم چه خدا اشتا که نیشتا تو گوره چه تیوه چه اشتا که نیشتا یو ترک سر
زتانه ټوله نشاو باسم کنه دا په دې بازارونو کې ځکم داسي داسي ګرځي کنه دا یو ترک او چې ترک شي په دې وخت سو شوي نو دیو سمزا کمکل بچیا کو کو ګولیزي تاله د سړی توپ چل نه درځي ما ستاسو ایمان لیدل نه دی د سن پنسټ په بمبارۍ کې اوه تو کدھر گیا ہے جی میں سواد گیا ہے کیوں او چاٹیاں وستیاں چاٹیاں وستیاں بیڑا تباہ ہوئے جو خرم بوندے تے ساری دنیا نو تباہ کر میں تا سپی جنم نا پدے خبرہ پوئی گئی دوی سرے او سٹیمپ دے چے قابل اعتراض تقریر کرنے سے کیس درج کر کے تفشیش شروع ہو گئی شروع کس چیز دی تفصیل بجلی گھر ملا قابل اعتراض کر میں نے کری قابل اعتراض تقریر میں اسے نہیں دی ویلی وہ قابل اعتراض خبرہ کون نا زخو ڈاکٹر ما سارا گوڑا اچینی نشتا کونین استندا ار سوک چرازی و ہم بیم ورتا پا کوناٹی کی لاس کے درد کئی قابل اعتراض خوزیم نظر ڈاکٹر ہے پا ما که سوک اترازو که چه ستن دی والی دی سلی تاوالا دا بی وکوفی ای با کنبی بای پا ڈاکٹر سنگ اتراز که بیڑا دی غر کچا بیستنی نا جوڑی گی نا از منگ دا خدی کسا چه در تاوکڑا ایر لی چه بیر لی چه والا یو رضی خار تر اطلا منگ کور تا نو پس پی نا تانا باندی دا کسٹم والاو چیکنگو کده خیال کری پا دی روڈو نو باندی دا پولیسم ولاڑی او کسٹم والا ہم ولاڑی او اسلا ولاڑی اتا سو تا پتا دا ایر لیچے بیر لیچے لا ولاڑی اچھے سوک پیزی اگی تا دا سکی ما او تا ہونے چی پیور چی کانون دے لاس کے وار ناگی خزم زان سارا کسٹمونی برتی کری دی خزی اس خوب مبارکم شاہ زخزو پولس هم دوری دی زخزو پولس ماوی چه کتاسو چرت زده مره وی که نا نمیرزاگره برتی که خویشه زکا میرزاگره خزا زده پا کار دا الگا تجربه کاره او زوانه با پسپایی توب که برتی که زخزو پولس دوری نو ده کستم که خزی وی آل آره تراو خطی نو پا خلکو ایدا سلاسو نوال چه سخور سرشتا نا داست نو دا زمون دا خپلا بودای چه دا نو دیوه تای چه بچه دا نور چه دام که لک پا مام یو چوف وکا آقی ورطای چه دا جور میاگنا دا دم اچه روی چه دا نور چه دام که نو پا مام یو چوف وکا آکستمان پا خنداشه دا لاره نمنده کرده دا چه دا سقا مقلب که ناستا دا دستا ملک دے دستا وطن دا دا کوچیانو کار دے ایو کوچی بل کوچی تا ویچی پتی خان ورور اگوی چی ها ویچی کابا دے خدای بخل اوین اوست با ورطا ناس بی جمع او سخت یخنیو سخت یخنیو نو دوی ورطا گرمی دا چی ورطا گرمی دا نو دوی دا خیال کرو چی جوڑ دا دا مرگ نرستو با پا قبر کم ور خوینو زکا چی یخنی دا دیر چی پتی خان ورور ویچی ها وی کعبه دی خدای بخلی یون اوز با ور تا ناستی گرمی گی با اوی چی کنی دا ور با حل تمی و دا غب دی وقوف قوم دی بدبخت کم بخت چی دوی دا زیارت داله سا مطلب دی دا زیارت ارس سا مطلب دی دل تا دا زمونگا یا زیارت تی دا غی کال که چی ارس کی گی دا زمونگا دا بالا مانه دا لپنگانی کئی نیوش پای دا نکریزو وی او خزی راشی سیبت شمی ممی پا داغه که لگولی او ورشی و بابا تا رستو پا قبر پا دیخ پوبانی نکریدی و تپی وی داده بابا نکریدی او دا تاس او ما گونده سنداغان ور سرگی خپا نشه ایو سره و منزی نکولو خزی پا زور راوستو لی جماعت جماعت که موچه او چی چلو نو چه کور تلارو خزی پا سی کوتک راواغستو چه مطا تولی چه دا جماعت پا ما راست نده او دا منز تنده می ورته ای خینه او چی موچای او خورم نازیزانو عرض می داو جی دا منزونا وغیره دا منکی دی دا پا منگ راست ندی زکر دا دی آقا
اغا بنیاد چه ده اغا مون پی جندلی نده یو سره او تاشی کولو کرتی گئی ما کنی زلی رکی ورکی گی ورکشی پستر گمی بد لگی ده ده بیلی غر کشه چی ده جلسه کری ده تاش کئی چه تاش کئی نو غواگان پردی پتی تا ور روانی شوی نو ده تاش داشی کئی او یا خدا راوڑه یا خدا راوڑه یا خدا راوڑه یا خدا راوڑه نیو خان نوکر لگلی و دی کلی تا سکار پسی نوکری واپس را مندی که خان ورته لاکار دیو که ویلی نا ویلی ولی ویل دا کلی خدا سی ظالمان خلکو چی پا خدای غواگانی سرولی ویل ماوی چی خدای خبر چی پا ما بسکی راش تختا نو مونگ ویل چی یا خدای امریکا تبا که یا خدای امریکنیان مونگ ممبران کهو کهو یا کنی کهو امریکنیانو لووت ورکو امریکنیانو لحکومت ورکو کهو یا کنی کهو مونگ با خدای پاک چی مونگ پا استماتو آئے پا ایمان چیز دا سری پا زی خر راوال مولور ور تا نگاه کم نا گناه دا خر دا کزما دا نو مونگ چی خپل نگاه خر سر پا خپل او ترو نو دا خر کار چا ده لطه وال نو بیا جاره ولی تا سر دا اسلام غم نشتا دا اسلام تو سنماغانی پا دی سنماغانو که بس پی گرزی که زمونگ نو جوان طبقه غیرتو کی او د سری زامن شی چه نظم سنمالا پا دی سنماغانو که بس پی غل کئی کنه بکی دا بیلیت چی دی بیلیت نن سباری او د سور بچه چی را پاسی دی بیلیت دکانو باس دیگ دا دی بیلیتونو بانده با دا د بیلیت دنده با دا بیلیت مالکان پا زانو مندی خو که دا قوم بچی اتفاقو کی چه نورزو ویڈیو گیم سرک تا بے خلق رو غرزی که دا قوم بچی ہوئی چه مونگ نورزو میوزک سنٹر راشی ٹول دا سوٹ مار زامن چه مین دی دورزی سوٹی تا پی پردائی جامعی وین دی دا آغا دا پلشت اولاد دا د سور بچی دا د سړی زامن نه دا د سټمار زامن ما زیګر ز ګورم په بالا مانه کې یو وی سی آر پوګه کړی او یو ټلویزیون پوګه کړی چې ما ته وګوري دا څنګه دي چلو کی او منډه وې او تیریږي ټوله شپه مورې پردیس وې د مورې توره شړای لنګ او د لور کاسیرې څومره درنګ دی دا د سټمار زامن ټوله شپه دا ګوري کدا د سټمار زامن قستو کی چې زمونږ مور سکه یو دا مونږه څکو دا میوزیک سنټر یې بټولې تباشی کنه بشي اخر څه د سړی زامن خو تاسو هم شي کنه حکومت خدا سي خدای راستي کراولې چې درته اسلام راولي او دین راولي او مذهب اخو سوچ هم کوي بس یو ټکی اخیری واوري یو عاشق ته چاوي چې بے قرار اې ډېر یو جی ډېر بے قرار اې ورته وی زړګی لا ډاډ ورک پخپلا مدام بسوک ډاډ کوي وشتلی زړونه زړګی لا ډاډ ټول وای تاسو ټول وای خپل خوځه واخوار شي زړګی لا ډاډ ورک پخپلا مدام بسوک ډاډ کوي وشتلی زړونه نو دا خپل ځان پخپل ټیک کوي نه خدای راستي کوي حکومت ټیک کوي نه خدای راستی که مونگ تی که مونگ زان لدر تداسی پتاک که ناسی چو کلا بدر که غط سندا غزی مونگ هم در تپ سوڑو که تازو ایل جه تاپلار مرشی و مال راشی استاد سمر کپن لگی جه چو ایما سلویخ گزا عثمان تبوسو